Assalamu alaikum dear students. Welcome to my YouTube channel Learn with Mifta. जी नए लेक्चर की चीज़ें मंग बार डिस्कस करूँ राइबोसोम समूह सरा दरी डिफिनेशन चीज़ें मंग बोली को सिंपली राइबोसोम चीज़ें टेनी सेल ऑर्गेनील टेनी सेल ऑर्गेनील टेनी सेल ऑर्गेनील او تقریبا زموږ سره 20 نانومیټر دلته وزره سي په بریکټ کې ولیکئ 20 نانومیټر دا د دې سایز دی ٹھیک شو ټینی سیل ارګانیلز which is made up RNA and protein ٹھیک شو ټینی سیل ارګانیلز about 20 nanometer which is made of RNA and protein is called ribosome. ठीक शो is called ribosome. खाली ټینی وای نریتا او سیل ارګانیل خو تاسو پیژنئ په سیل کې چې دنه کوم سټرکچرز وي هغه ته مونږه لیوینګ کم ټینی لیوینګ سټرکچر چې وي هغه ته مونږه ارګانیل وایو نو ټینی سیل ارګانیلز چې هغه د RNA نه جوړي او د پروتین نه جوړي پروتین چې دی دا زموږ سره ارګانیک کمپاوند دی دا به انشاءالله په نیوټریشن چپټر کې وایو او RNA چې دی دا په نیوکلیک ایسډ دا هم په هغه چپټر کې دی په نیوکلیک ایسډ کې دا موږ وایو DNA RNA او سیمپلی تاسو به دلته وځه لږ لږ پوه کړم چې RNA څه ته وایي او بیا دغه شانتي پروتین څه ته وایي صحیح ده خو د دې نه مخکې راځو ډسکوري له چې رایبوسوم زموږ سره چا ډسکور کړی او ډسکوري اف رایبوسوم نو یاد ساتئ پیلاډه ان کله یې وس 1955 کې زموږ سره رایبوسوم ډسکور کړو په 1955 کې پیلاډه یو ساينټیسټ دی چې دا زموږ سره رایبوسوم ډسکور کړو ٹھیک شو خالی وس د دې کمپوزیشن هو څنګه چې موږ په ډیفینیشن کې وي چې دلته ولګ دغه ډسکشن لپاره به دلته دوباره ولیکو کمپوزیشن دا اهم دی په دې باندې ځان پوه کړئ صحیح دی بیا مخې ته بار راځي نو ځان پې دلته پوه کړئ ښه جي نو کمپوزیشن د دې دی ایکول اماونټ دا خبره یاد ساتئ ایکول اماونټ آف RNA and protein که څوک تپوس وکړي ډایرکټ خلک تپوس کوي وایي رایبوسوم د څه نه جوړي صحیح ده نو ته به ورته وایې چې د RNA پروټین نه ابو چې کم یو پکې سیوا دی نه دواړه یو شان دي ټیک شو ایکول اماونټ دی مطلب څومره چې RNA دی دومره پروټین دي ټیک شو نو دا یو سیمپل رایبوسوم که موږ واخلو د دې دوه یونټي یو شو یو سمال سب یونټ یو لارج سب یونټ سیمپلی مې داسې وویستو صحیح یا غلط خیر دی صحیح ده د دې زموږ سره دوه سب یونټي ها دا لارج سب یونٹ شو لارج سب یونٹ لپاره مې SB strip ولیکو سب یونٹ او دا زموږ سره څه شو دا زموږ سره سمال سب یونٹ شو ٹھیک شو نو وسو موږ به دلته RNA پروټین وپېژنو RNA چې دی رایبو نیوکلیک ایسډ جنرل ایبریویشن یاد کړئ رایبو نیوکلیک ایسډ او پروټین چې دا زموږ سره ارګانیک کمپاوند دی او د دې بلډینګ بلاک چې دی هغه زموږ سره امینو ایسډ دی ٹھیک شو څنګه چې موږ کاربوهایډریټ وایو باندې کې بلډینګ بلاک ګلوکوز دی دغه شانتي په دې کې بلډینګ بلاک زموږ سره امینو ایسډ دی صحیح ده ها جی د RNA present in the ribosome is ribosomal RNA اوس چې په دې رایبوسوم کې دلته زموږ سره کم RNA موجود دي دغه RNA ته موږ وایو رایبوسومل RNA ٹھیک شو مطلب دا موږ څنګه وویل چې دا د ایکول اماونټ اف RNA and پروټین نه جوړي نو نور پروټین دي او کم RNA چې پکې پروت دی دغه ته موږ رایبوسومل RNA وایو ځکه ورته رایبوسومل وایو چې دا په رایبوسوم کې پرزنټ دی نو په هغه بیس موږ ته رایبوسومل RNA وایو صحیح ده رایبوسوم exist in two form either
پریلی اوس ګوره دا خبره یاد ساتئ پامز د دې څو پامز دي رایبوسوم په سیل کې د دې څو پامز دي یاد ساتئ 2 پامز دي یو اولنی پام دا دی چې پریلی ډسپرس پي پریلی ډسپرس پي مطلب د دې خبرې دا شو فار ایگزامپل دا زموږ سره یو سیل دی او دا د سیل ارګانیلز دی دا ویکیول دی دا نیوکلیس دی او شان دلته نور ارګانیلز چې دي هغه پراته دي نو رایبوسوم وایي دلته دې ځای به یې ډسپرس پام کې مطلب په خور اور پام کې وي یو ځای ته به اټیچ شوی نه وي بلکې په ډسپرس پام کې وي نو ته موږ ډسپرس پام وایو سکیټر پام ورته هم وایي صحیح ده دغه شان دویم نمبر دی زموږ سره اټیچ ټو اندوپلازمیک ریټیکولم اندوپلازمیک ریټیکولم تاسو به یاد یې موږ دوه لیکچره مخکې موږ ویل دی اندوپلازمیک ریټیکولم که چا هم هغه لیکچر نه کتلی نو لینک به یې زه به ډسکرپشن کې درکړم د هغه ځای نه وګورئ ټیک شو اندوپلازمیک ریټیکولم اټیچ ټو اندوپلازمیک ریټیکولم هلته موږ دوه ټایپس اف اندوپلازمیک ریټیکولم ویلو یو رف اندوپلازمیک ریټیکولم او بل زموږ سره سموث اندوپلازمیک ریټیکولم نو ما تاسو ته ویلو چې یو ګرینولر دی یو نان ګرینولر دی نو ګرینولر کم یو رف اندوپلازمیک ریټیکولم ګرینولر صحیح ده نو رف اندوپلازمیک ریټیکولم ته ګرینولر ولې و هغې ته رایبوسوم اټیچ و صحیح ده نو رایبوسوم یو اټیچ پام شو او یو پریلی پام شو یو اټیچ پام یو پری پام ټیک شو په دې به پوه شوي ښه جي یو فری پام دی او یو اټیچ پام دی دا دوه پامونه دي دا اټیچ پام یو تاسو ته ما په دغه کې ښه ډسکس کړی و که نه په انډوپلازمیک ریټیکولم کې نو که چا هغه لیکچر نه کتلی هغه د هغه ځای نه وګورئ ټیک شو اوس د رایبوسوم زموږ سره مین فنکشنز دي او تاسو بیا د یوکریاټ پروکریاټ حقیقت درته کوم خیر او اول به هغه وکړو یوکریاټ کې څنګه او په پروکریاټ کې څنګه یوکریاټس به ولوایو یوکریاټس یوکریاټیک سیل کې رایبوسوم څنګه نو په یوکریاټیک سیل کې رایبوسوم زموږ سره یي رایبوسوم د دې سایز وي 80s او دغه شانتي په پروکریاټیک سیل کې یا په پروکریاټس کې د دې سایز وي زموږ سره 70s اوس 70s او 80s دا دوه څنګه معلوم کړي دي اس چې دی دا اس چې سره موږ لیکو دې ته موږ وایو سټریډبرګ دا یو ساینټسټ نوم دی او بیا په هغه ساینټسټ نوم دی خو هغه چونکې دا میتھډ چې دا ډسکور کړلی نو هغې د وجې نه موږ د دې یونټ هم سټریډبرګ اخیستی دی دا اوس څنګه دی نو ګورئ سنټریفیوګیشن چې دی دا تاسو په فسټ ایئر کې به ووایئ سنټریفیوګیشن یو پروسس دی داسې سنټریفیوج وي صحیح ده او دې ته د سیل واچوي او دا به سیل پکې څه کي دا میکس کي چې کله میکس کي په دې باندې سکیلز لګېدلې فار ایگزامپل زموږ سره 10s وي 20s وي 30s وي 40 دغه شانتي 50s 60s 70s 80s 90s ٹھیک شو دا اس اس ہے دا سټریډبرګ یونټ دی ٹھیک شو نو دا سیل چې کله دې ته واچوي او دا څه کي دا میکس کي یو بل سره دا ټول میکس کېږي چې کله میکس کي د دې رایبوسوم چې کوم موږ وایو د دې دوه یونټس دي یو سمال سب یونټ دی او یو چې دی هغه لارج سب یونټ دی صحیح شو نو اوس په دې ځای کې ځان پوه کوئ کوم چې دا 80s دی نو دا جوړ شوی دی د یو کوم چې لارج سب یونټ دی هغه 60s دی او کوم چې سمال سب یونټ دی هغه 40s دی ټیک شو دا به یاد ساتئ او د دې د دوه یونټس چې دي دا زموږ سره یو 50s دی او یو 30s دی ٹھیک شو یو 50s دی یو 30s دی ښه جي بیا د 50s چې دی دا لارج سب یونټ دی او 30s چې دی دا زموږ سره سمال سب یونټ دی اوس په دې سنټریفیوګیشن کې موږ خبره وکړو د دې هغه کم لارج سب یونټ چې دی فار ایگزامپل دلته موږ د یوکریاټ خبره کوله نو لارج سب یونټ په د هغې په کوم ځای باندې ودرېږي لارج سب یونټ په دې 60s باندې دلته په دې ځای کې به ودرېږي او کوم چې سمال سب یونټ دی هغه په 40s باندې ودرېږي نو موږ ته پته ولګي چې دا سیل سره دا یوکریاټیک سیل دی که دا داسې ونه درېدو په دې ځایونو باندې ونه درېدو نو دا بیا څه چل وشي د پروکریاټس پی بیا که نه نو هغه لارج سب یونټ په 50s ودرېږي او سمال سب یونټ په 30s ودرېږي نو د هغې نه موږ دا پېژنو چې دا پروکریاټ دی که دا یوکریاټ دی صحیح شو او په شریکه دې دواړو دا دواړه چې بیا کله رایوځای شي مطلب دا لارج سب یونټ او دغه شانتي سمال سب یونټ دا دواړه چې کله رایوځای شي نو دا بیا په 70s او په 80s باندې لکه هلته دا خو فلویډ وي که نه دا ټوټل دغه د فلویډ نه ډکي دا بیا په هغې کې ودرېږي په هغه
70s یا په 80s باندې صحیح شو. نو د هغې نه موږ دا پته لګو دا یوکریاټیک سیل دی یا دا پروکریاټیک سیل دی. ٹھیک شو. یا پروکریاټیک رایبوسوم دی یا زموږ سره یوکریاټیک رایبوسوم دی. دغه شان په کلوروپلاست کې او په دا خبره مې یاد ساتئ موږ په مایټوکانډریا کې په تېر شوي لیکچر کې هم ویلي وو په مایټوکانډریا کې اینډ په کلوروپلاست کې کلوروپلاست په انشاءالله ووایو. ها روان لیکچر کې کلوروپلاست ډسکس کوو. کلوروپلاست او په کلوروپلاست کې په دې دواړو کې یاد ساتئ په دې کې دوه کلوروپلاست زموږ سره په پلانټ سیل کې وي او هغه یوکریاټیک دی او مایټوکانډریا هم زموږ سره په پلانټ سیل کې وي په انیمل سیل کې هم وي. دا دواړه یوکریاټیک دي خو چونکې موږ په یوکریاټیک کې وي چې د دې به 80s رایبوسوم وي خو یاد ساتئ په مایټوکانډریا کلوروپلاست کې به زموږ سره 70s رایبوسوم وي. ٹھیک شو. په دې کې به زموږ سره 70s رایبوسوم وي. خبر و یاده کړه. د ټول نه اخرانه کار زموږ سره فنکشن بالکل لري سیمپل دی. یاد ساتئ یو فنکشن یاد ساتئ دا پوره دی پروټین سینتھیسس کوي. پروټین سینتھیسس. ٹھیک شو. غټ ته ولیکم چې پوه شئ. پروټین سینتھیسس دا مین فنکشن دی. دا یاد کړئ دا کافي دی. ښه دوباره یو پیر ریوایز کوو. واټ از رایبوسوم؟ رایبوسوم زموږ سره دی tiny cell organelles about 20 nanometer which is made of RNA and protein is called ribosome. हाँ जी बया दे डिस्कवरी دا چې رایبوسوم چا ډیسکور کړل نو پیلاړی یو ساينټیسټ دی چې په 1955 کې دا ډیسکور کړل. دا شان کمپوزیشن د دې دی هغه زموږ سره ایکول اماونټ اف RNA and protein که څوک تاسو کې چې کم یو کمپوننټ دی سیوا دی صحیح ده. نو هغه زموږ سره دواړه په یو اماونټ کې دواړه یو شان دي په یو مقدار کې دي. ټیک شو. چې څومره RNA دی دومره پروټین دي. ښه جي بیا موږ RNA وایو چې دا رایبو نیوکلیک اسید دی د ابریویشن لکه دا دی صحیح شو. پروټین چې دی دا زموږ سره اماینو اسید بلډینګ بلاک دی د هغې د دې رایبوسوم زموږ سره بیا دوه پارټس دي. یو لارج سب یونټ دی یو سمال سب یونټ دی صحیح شو. او بیا پامز د دې دوه دي یو پریلی ډسپرس دی یو اټیچ ټو انډوپلازمیک ریټیکولم دی. دغه شانتي په یوکریاټ کې زموږ سره 80s رایبوسوم وي او په پروکریاټ کې زموږ سره 70s رایبوسوم وي. دا ټوله کیسه مې په دې یو ډایګرام کې وکړه. که بیا هم څوک نه پوه شوی نو انشاءالله هغه دپاره به بیا بل لیکچر به انشاءالله وکړو. ښه به پوه شي کمنټ کې خپل کوېسچن کولی شئ. او د دې اخرانۍ دا فنکشن یاد ساتئ چې پروټین چې دی پروټین سینتھیسس څوک کوي نو هغه زموږ سره رایبوسوم کوي صحیح شو. د مین فنکشن دی دا بالکل یاد ساتئ. او که څوک بیا هم نه پوه شوی کوم ځای کې څه کنفیوژن وي نو بالکل په کمنټ کې خپل کمنټ باکس کې خپل کمنټ کولی شئ. انشاءالله موږ به له ریپلی درکوو او تھینک یو سو مچ.